أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين. فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. سورة البقرة داول حسيد رمباب شروع پاگی خطاب خاص و پس خطاب عامنا بنی اسرائیل تا او بائی کی خباستونا دا اہل کتاب و دا بنی اسرائیل و بیانون اتا خطاباتو اول خطاب کی اتن امتونا او دون اکمتین اوز دیزانا دویم خطاب او بدی کی قبائے دا اہل کتاب و دا مشرانو او دا کشرانو نمشرانو دریخ بقبائی او ناکار صفتنا یو نفذ العهود شوادی کرے وی او بیاب ماتولی دیم یل فی ذب البقر چه اللہ و تا حکمو که غوار لالا کئی دی پیغمبر پا جوا باندی و تا حکمو که نو آغای دی اللہ پا حکم کی امچال ورکو پیغمبرن تنگو دا اللہ حکم کی چال ورکو نو دویم یل فی ذب البقر او درم قتل النفس چه سڑے وجلے ہو نو یو جرم نو چه وجلے کری ہو بلکہ بیائی پا یو بل باتی رالو فتارعتم فیہا قرآن کو پا مشہور لغت راغل دے نو مشہور لغت دا عربو فاختلفتم فیہا خودلتا کہ مشہور لغت پرے خودا و غیر مشہور لغت استعمال کر فداراتم نازکت سے در اوئی دکڑ ورکولو تا ٹیلے ورکولو تا نو مطلب دا چھ دی دا خبر پا یو بل ٹیلولا وجلے امو او بیابے پہ یو بل رانو لا یو بڑی دا دو وجلے بل بڑی دا پا غو وجلے بل بڑی دا پا غو وجلے نو قتل النفس دا دری خباستونا دا مشرانو دا لی کتابو او سنور دا او سنو ذکر کئی او غوار پسے بیاوائیو سنور دا او سنو یو تعریف دریم منافقت دریم تقلید آراؤ دے یہودو اوسالورم مخصصین لیان حسین بن جنہ چھمنگا جنتے کلاوانیو موکسابی اکانیو با جنت زمنگا دے زمنگا نکان پیغمبران تیر شوی دی نمنگا ہر سکل نو خیر دے ومنگا سزا نیشتے ناس دری خباستونا دا مشرانو دا یهودو او سالور خباستونا دا اوسانو یهودو چه مشران مرامیان و دا مرامیان دی مشرانو یم دغکارو دا کشرانو یم دغکار دا تواسو بی بلوم قومن تاغون نو دیزانا خطاب ثانی او پدی که قباہی سالیسا دا آباو دا یهودو
او سنور خباستون عد رستان و یهود و وَإِذَا أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ كَلَا جَوَازْنَا مِنْ أَسْتَاسُنَا وَعَدَا أَوْ بُرْدَكَ مِنْ أَعْدَ بَاسَ أَسْتَاسُ كَوْهِ الطُّورَ كَوْهِ الطُّورِ بِرَاوْ چَتْكَ وِمَنَي وَكَنَّ مَنَي دَرْبَانْدِ رَابَ غُمَرَا غُرْزُمَا نو كَوْهِ الطُّورِ چِ بِرَاوْ چَتْكَ دا خو بیا په زور باندې مسلمانول دي او زور باندې مسلمانول خو نشته لا اکراه فی الدین جواب دا چې نه دا په زور باندې مسلمانول نه دي دا اکراه فی الدین نه ده بلکې دا اکراه فی الاحکام په زور باندې څوک مسلمانول نه شي و چې یو ځل ځانته مسلمان وي نو بیا احکام به په زوره باندې حاکم مني دا و اقرار فی الاحکام بعض خلک یې ته به ورته وایي موز کوئ د لا اقرار فی الدین ته به ورته وایه روژه ونیوه هغه به وایي لا اقرار فی الدین نو یو د اقرار فی الدین او یو د اقرار فی الاحکام اقراف الدین نشته او اقراف الاحکام شته او په زور په بیامانی چیزان ته مسلمان وی بازی وی ده اگر پیاس راکوک نو سوره اعراف آیت نمبر 171 که ذکر کئی و اذ نطقنا الجبل فوقهم ده بیخ هم پیراو لڑو ده پاس هم کپی یو سل یو یایم سوره اعراف کے وَإِذَا أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ كَلَا تَبُورْتَكُمْ كَلَا تَوَاسْتَ مِنْ أَسْتَاسُ نَوَعَدَا أَبُورْتَكُمْ مِنْ أَدَ بَسْتَاسُ كَوِي دُورَ حُلُومَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَا نُؤُوِي مَنْغَ قُلْنَا نُؤُوِي مَنْغَ حُلُومَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَا امارو کئی باچ درگمگا تاسولا پا مضبوطیا خو خوزوی ذکر که دا سے امارو کئی لکن لاسو کے خلیگی چی اوشے کلکنی سے وَذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ یاد گئی آکام چیدی بدے کے خامغاو یاری گئی دے اللہ نا یا لعلکم تتقون خامخا تاسو ځان بچ کئ د شرک نه ځان بچ کئ د ګناه نه ټولې معنی راځي تقوا اصل کې وایي بچاو تا ثم تولیتم من بعد ذلک بیا تاسو اورې دی پس دینا اول نبض الوعود چې وعده وکړې بیا ماتې کړې ثم تولیتم من بعد ذلك بیا تاسو اوړې دی پس دینا فلولا فضل الله علیکم ورحمته کنه فضل الله په تاسو باندې رحمت الله لکنتم من الخاسرین نو یې تاسو تاوان یا نما نو فضل در باندې وکړ مهرباني در باندې وکړه او فضل او مهربانی داوا چې خیر دعا معافی د الله قبول کړه انبیاء را لګیو مهربانه در باندې کړې وي ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت تاکي سرا او به جن دل تاسو هغه سان چې زیاتې کړه او تاسو نه في السبت پرواز خالي کې د خالق رب الله او د تاسو با میا ننی وې ښکار بنه کوی صرف عبادت بکوي نو هغه دا ولګي نو پای کې وې میا ننی ور شروع کړل اوسم یو د خالق پرد باندې کار کا سب نه کوي صرف عبادت کوي نو سوار د اتوال پرد باندې کار کا سب نه کوي صرف عبادت کوي په خپل طریقہ او په دا غرض کار کسب ګناه غني مؤمنان له الله ټول راز د کار کسب کړي سوال دی چې جمعه دا
نو پائے کہ صرف بان نا تر موزہ پورے دغٹے میں ورلہ دے عبادت کا جے یا ایوہ الذین آمنوا اذا نودیا لصلاة یوم الجمعہ فصو الی ذکر اللہ وذروا البیع پری دیکھ رسول اغسطنا راشئی دے اللہ کتاب تا راشئی عبادت تا او چې کله دې موږ وکړ نو بیا به اسې نه کېنی بیا مور پسې وې فإذا قضيتم الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله موږ دې وکړ بیا ځان له الله فضل الله کو رزق حلال د جمعې پر ورځ یې اکار نه کومه د جمعې پر ورځ کار ګنا نه دی د جمعې پر ورځ کار ته الله فضل ویلې دی وابتغوا من فضل الله د بانگ نا تر موزا پوری عبادت لیٹیم کو او جی موز دیو که بیات دنیا کار کوا وابتغو من فضل اللہ او ریت فضل ویلے سورہ مہربانی اللہ پا دی امت باندی اکڑا وَلَا قَلَا لِمْدُمُ الَّذِينَ آتَدَوْ مِنْكُمْ فِي سَبْدِ تاکی سراو پی جندل تاسو آگسان چی زیادے گرے استاسونا پرد خالی کیے سبت سین بیتی کے معنی دا باندی دو ام دیتا ہم سبت زکوی دی پکی دا دنیا دا کارون دا خارن بانچویو چی صرف عبادت بکی فَقُلْنَا لَهُمْ كُنُوا قِرَوْتًا خَاسِئِينَ دلتا عبارت معذوب دے فَلَمَّا تَدُو کلچ دی زیادے اوکا فَقُلْنَا لَهُمْ كُنُوا قِرَوْتًا خَاسِئِينَ وی منگا دیتا شای شادو گان بده بیزو گان بده شادو گانی تینا جوڑ گداو لی اصول سنت کی حضرت شیخ القرآن ذکر کردی چه ظاہری دیتا بیداری کولا و حقیقت کے نافرمانی کولا نو اللہ تی دست زناور جوڑ که چه ظاہری شکل دی بنده پشانده و حقیقت کے زناور دی دانا چه مخی شادوگانو داغا شادوگان دی او داغای اولاد دی نانا شادوگان دا مخی نوو دی نی شادوگان جوڑ که بیا دی مردار شو دی بیا اولاد نی پاتی شوی فَقُلْنَا لَهُمْ كُنُوا قِرَوْتًا خَاسِئِينَ وی منگا دیتا شای شادوگان بد خاسئین دا خساءنا پا مانا دا کوری که دو لگا سپیت سڑوی کوری شا دغه سي دای ګورشا مطلب بلل شاد مخه می بناشا بدخاري دای ته مالای کورشي لوکشي شادوګانو لکه سوره مومنون کې راضي او سرنام آیات کې قالا سوفيا ولا تكلمون دغه سوره اعراف یو سر درش په تم آیات کې الله تنه شادوګان جوړ کړ دا دې هغه ډلې نه چې هغه نافرمانی کوله ځکه هغه درې ډلې شو سورہ اعراف کې دا وی ذکر راځي فجعلنا نکالا لما بین یدیها وګورو الله دی وا کې لرا صاحب عبرت د پاره دا چا چې نږدې و دي تا وما خلفها وجعلا چې رستو د دینا وَمَوْعِظَةً لِلْمُتَّقِينَ او پندر نصیحت دا پارا دا متقیانو نزدیو دیتا ان دا زمانه کیو اغید ام عبرت شو او چه رستو کم را روان دین اغید ام عبرت دے وَإِسْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ او دویم خباست دا مشران داری کتابو ایل فیدا بالبقر چه دا گوان آلولو کے چلو ارکو الله ورطا پا جبا دا پیغمبر وی چه خوال آلا کئی نو دا ایک چلوال شروع که بودای داو که زوان داو تورا دا کسپین داو اروتی دا اگه جوتی دا چلوالی کو مثال داست دا که طالب چونی تاوی اوبرالا اگه وی دا نلکی نرارم که دا کوئی نا دیو توی نلکی نرارم وی جام کرارم که گلاس که او دوی جام کرا وای ډاکې راړم کې ګډه دا غچل ولی اسی
دیم دا چلو الکو غوال آلو لو کی دا غوائی پیوڑی آلو لا غوائی پی زکا آلو لا چه دای سرز دسخی عبادت کرو نو دا غواد دای پزرک محترم آوا نو زکی پی آلو لا چه دا احترام دزره نوزی بیدتی مشرک دی استاز دی و تا تا پتا نوا تا تی سبق ویلی دی وروس تو پتاو لگی مشرک دی بیدتی دی استاز لگی خود آخر احترام دی نو رد پیو که چرا احترام دی دزره نوزی در بابا زیارت کی ونالا ستا ملکیت دی زمکالا خلق و عبادت کو مسئله دی منالا تلاشا غوانا او زگا خلق تینا یریدل خلق دا آغی پانی بزان مخلی آغی نا چاپی را گرزیدل دا آغی اگا احترام دا ظلم ختم کا زیارت جور دے عباد دے سنگ مرمائی پر لگی دلی دی اٹائلو نا او تا تا پتا ہو لگی دا ناروالا ستا دا نکر زیارت دے دا پلار زیارت دے نو تو ورشا او آغا چه کم عباد ده آغا مات کا زکر نبی علیه السلام حضرت علی پا دیر لگلے و اللہ تداکر و مشرف علی اللہ سبو اطاع او چاید خبر مپرد اما کرا برابر کا او پردو تما ہے میگفت پردو تمٹی ہوئے اب یا دا حاکم کار دے نوٹا آغا روان کا و بسنت طریقہ برابر کا چاید احترام دا زرن اوزی چه خلقوی دیل سبوتی نشی ورڑے نو دغس دا غوا دای عبادت کرو اللہ وی دا لالا کئی چه ظلم دا احترام ہوزی او دانا چه دای مڑی دا لالا کرو چه مڑی پروتو وی غوا لالا کئی او داغی اندام راوالی غو لراو باوی دی بجواندیشی مڑی زان دا واقع دا تا زان دا واقع دا ذکر از سر جدا جدا ذکر کئی وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ كَلَّا مُوسَى عَلَيْهِ السَّلَامُ فَالْقَوْمُ تَعَالَى إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَن تَذْبَحُوا بَقَرَةً يَقِينًا اللَّهُ غَمْغَيْتَ تَأْسُتَا پدے خبر باندې حلال کيو غوا مدارک او ماوردی ټول ذکر کيو ليو هوين علي معبودهم چې دا معبود او تصفخ کار شي قالوا اتتخذنا هزوان ويدعان ويدمنا رب توقع بانده قالا نوی موسى علیه السلام اغوض بالله انکون من الجاهلین فنا قالما با الله سراد ده خبرنا جشمزد جاهلاننا سمتا خود پا دین پوری ٹوکی کول داد جاهلانو کار ده قالوا لنا ربك ايلا ما ماهيا ويدعو قام غرا دربستانا چه بیان کی منتا چس صفات دیوا ماهيا سرا ما هو سرا تبوس کی دی صفات دشه مناطق او دی حقیقت دشه نو دلت دی حقیقت تبوس ہونے کی دیوا نو بیا و یو ما اشاریا دا و ما حقیقی دا دران کی بیا زن لپردو کا تاویز جوڑائی قال انه يقول لموسى عليه السلام شهد الله واي ان بقره لا فرض ولا بكر دا يغادر دا بدايون دا زوانا اوان بين ذلك ند بدايون دا ساي اوان بين ذلك درميا نظاميا ذيك ففعلوا ما تؤمرون او کئی آغا چوکم کولشی تاستا پاگی بانده ما تو امرون بیهی دی آیت حضب شوئے دی قالو دولانا ربکانو ویتا یو قارمونت ربستانا یو بیلنا ما لونوها چو بیان کی منتا چسد رنگ دیگوا داد رنگ سنگا دا قال اینو یا قولونو موسا علیہ السلاما شانداد اللہ وائی انہا بکرتن صفراؤ دا قوادات گزیڑا فاقی اللہنو خالص درند دی برنگ گنشتا تزور الناجرین خوشحال دی دنگو لرا
Kalu dula na rabba kanu yedai uguala mulle drab stana yubai illa nama iya. Che bayan ki munta jisi sifat dedu dewa. Arati da kujuti. Innal bakara tasha baha lena. Yaginan kwa che dada gada wada shopa mumbande. Wa inna insha allahu la muhtaduna. Aw munga ka khuhashida allah nullar mundun ki bayo. Inshallah velu gintar kiamat abedata busuna kola. Kala innahu yaqulunu Musa alayhi salam. Shanda de allah wa inna bakaratun. Da anbiya ulir lo izlo. Gaman venu ja sanga da. Rangi sanga mungvesta daniya pashante. Nudaniya rangu atano malum ya. Walat izan nakhlaso. Kala nui Musa alayhi salam innahu yaqulu. Shanda de Allah wa innaha bakaratum. Da wad Allah zalulun da zalila shiru tuthiru al-arza. Charay da alayiz makilara wa la tasqil harza. Aw na ubakai fasallara. Yani ne arati da ne juti da. Musallamatun roga mutada la shiyata fiha. Is ayib nishte pade ke. وشایشی پا مانا دا رنگولو باندی رازی یعنی پا عیب رنگ شوی ندا ستی نده ہوتے قالو لانا جیتا بالحق اوی ورطا موسیٰ اوی ورطا دیو اس رال موسیٰ علیہ السلام منتا بالحق پا پورا بیان باندی فزبحوها نحلا دکرا دیوالا را وما کادو یفعلون او نو دای دا کار کوم کی نو چنو کوم کی نو غای څنګه لا لکړه اصل کې یو صفت الله سوده یو صفت زړه ده نو معنا دا فزبحوا على القاد والرا وما كادوا يفعلون او نو دای دا کار کوم کی د زړه نه لالو لا خو بیا بل الله نو ځان خلاصونه نو یو خباست دا مشران دا کتابو ذکر که چه دای نبض الهود واده کلوه وی او بیا ماته کلوه وی دیم یل فی زب البقر چه دا غوا لالولو که چلوه کو چه اللاوی غوا لاله که نو چلوه لی شروع که زمی پا چلوه خلاصو بازی یهودی تبا تا یه حکمو که او دیو پا که چلوه که یارو نو کدا سی نو دا سی بشی نو کدا سی دا سی بشی نو څنګه چلو ور وګی دې په پارک دا خبره پاتې شي ویره شي